بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو اوریدونکو او کتونکو السلام علیکم. زما نوم دی ډاکټر ولی خان او زه هومیوپیتیک کنسلټنټ یم. زمونږ د نن موضوع ده تیرسري یعنی فریکلز. تیرسري ولې جوړیږي، د دې څه وجوهات دي، موږ ته کوم احتیاطي تدابیر پکار دي، په هومیوپیتیک کې د تیرسرو څه علاج دی او د بازاري کریمو څه نقصانات دي. دوستانو، تیرسري چې دي دا په نارینهو کې هم وي، په زنانو کې هم وي او په ماشومانو کې هم وي، خو د نارینهو په نسبت باندې دا په زنانو کې زیات وي او خاص کر د زنانه عمر چې د 60 کالو او د 50 کالو په منځ کې وي. کله چې زنانه د ماشومانو د زیږیدلو قابله وي نو په دې وخت کې په زنانو باندې تیرسري راځي. تقریبا په 90% زنانو کې د تیرسرو مرض راځي او په سړو کې د دې شرحه کمه ده، تقریبا 10% سړي چې دي هغه د تیرسرو ښکار کیږي. ماشوم چې پیدا شي نو په هغه باندې بالکل تیرسري نه وي، یعنی د پیدایش په دوران کې په یو انسان باندې هم تیرسري نه وي، خو چې کله عمر تیریږي نو بیا دا د تیرسرو ښکار کیږي. بعضې ماشومان د 1 کال او د 2 کالو د عمر په منځ کې هم د تیرسرو ښکار کیږي. تیرسري چې دي دا زیات په هغه ځینو باندې پیدا کیږي کم ځینه چې نور ته ښکاروي. مثلا زمونږه تندی شو، زمونږه پوزه شوه، زمونږه اننګي شو، زمونږ د لاسونو شاګانې شوې، دغه شانې زمونږ سټ شو او ملا شو. یعنی دا په هغه ځای باندې پیدا کیږي په کم ځای باندې چې نور لګي. د تیرسري سایز چې دی دا تقریبا د وسپنې د میخ د سر منډې وي او دا واړه واړه داغونه وي، دا سرنګ وي، دا تورنګ وي، براون هم وي، زیړ هم وي او سپین هم وي. تیرسري چې دي دغه داغونه یو نه وي بلکې دا ډیر داغونه وي او دا په مخ باندې راځي. په زنانو کې عمومي طور باندې دا د حمل په دوران کې تیرسري چې دي دا زیات وي. د تیرسرو وجوهات څه دي؟ نو د تیرسرو بنیادي وجوهات چې دي، غټ وجوهات، هغه یو دا دی چې نور دی، د نور رڼا لګېدل، د نور د وجې نه تیرسري راځي. او بله وجه چې ده هغه وراثتي ده، جینیټیکل دی، یعنی د انسان په وجود کې یو جین دی چې هغه ته موږ MC1R وو او د دې MC1R دا کار وي چې دا په وجود کې د میلانین نومې پروټین پراډکشن زیاتولو انسټرکشن ورکوي. بیا زمونږ څرمن چې کوم ده، زمونږ په څرمن کې خولیاګانې دي چې هغه ته موږ میلانوسایټ وو او د دې میلانوسایټ کار دا وي چې دا یو کیمیکل پیدا کوي، یو پروټین پیدا کوي چې هغه ته موږ میلانین وو او د دې میلانین کار دا دی چې دا زمونږ څرمنې ته رنګ ورکوي. یعنی چې څومره میلانین زیات پیدا کیږي نو هغه موږ د څرمنې رنګ هم د هغه سره بدلیږي او که میلانین کم پیدا کیږي نو د څرمنې رنګ بیا بې رنګه وي. په انسانانو کې 2 قسمه میلانین پیدا کیږي، یو ته موږ پیو میلانین وو او یو ته موږ ایو میلانین وو. دا ایو میلانین په هغه خلکو کې پیدا کیږي د کم خلکو رنګ چې تور وي، یختې تور وي، سترګې تورې وي او د دې ایو میلانین کار دا دی چې دا زمونږ څرمنې ته تور رنګ ورکړي. بل کار یې دا دی چې دا زمونږ د څرمنې حفاظت کوي، خاص کر د نور د رڼا نه، د الټرا وایلټ ریډیشن نه. نو کله چې تور سړی ګرځي په نور باندې نو زمونږ د څرمنې حفاظت چې دی هغه دغه ایو میلانین کوي او په تورو خلکو کې د تور رنګ په خلکو کې تیرسري نه راځي او یا که راځي نو د هغه شرحه کمه وي. خو په کمو خلکو کې چې پیو میلانین، دا پیو میلانین په هغه خلکو کې زیات وي د چا رنګ چې سپین وي یا سور وي، سترګې شنې وي، یختې خړ وي یا سره وي، نو په دغه قسم خلکو کې دغه پیو میلانین پیدا کیږي او د پیو میلانین
دا هم څرمنې ته رنګ ورکوي، خو د دې کې د نور د شعاګانو نه د بچ کېدو هغه قوت نشته دی. دا زمونږ څرمن د نور د شعاګانو نه بچ نشي ساتلی. نو دغه هم وجه ده چې کله داسې خلک د چا رنګ چې ښایسته وي، سور وي، یا یې ویښته سره وي، خړ وي، یا یې سترګې شنې وي، او دا خلک کله په نور باندې ګرځي، نو چې کله دا په نور ګرځي نو د نور د شعاګانو د بد اثراتو د بچ کېدو نه زمونږ په څرمن کې موجود میلانوسایټ خلیهګانې چې دي دا د پیو میلانین چې کوم پروټین دي دا زیات پیدا کوي. خو چونکې پیو میلانین زمونږ د څرمنې حفاظت نشي کولی، خاص کر د الټرا وایلټ ریډیشن نه، نو کله چې سړی بیا په نور ګرځي او دغه پیو میلانین زیات پیدا کیږي، مطلب دا دی چې پیو میلانین د نور د لګېدو سره زیات پیدا کېده شروع شي او دا زموږ په څرمن کې جمع کیږي او دا بیا د تیرسرو په شانې ښکاري. نو دوه غټې وجې، یو د نور لګېده دي او بل زمونږ وراثتي کم ته چې مونږ جینیټیکل مسله و، نو په کومو خلکو کې چې جینیټیکلي د پیو میلانین نو په دې خلکو باندې تیرسري زیات راځي، او په کومو خلکو کې چې جینیټیکلي ایو میلانین نو په دغه خلکو کې تیرسري کم راځي. د دې سره سره نور وجوهات د تیرسرو هم دي. په هغه کې یوه وجه امیبک ډایسنټري ته وایي، هغه خلک چې د هغو دایمي طور باندې خېټه خرابه وي یا د ډېر وخته پورې خرابه شوي وي او د امیبا انفیکشن ورته شوی وي، نو په داسې خلکو کې هم د تیرسرو بیماری راځي. د دې سره سره کومو خلکو ته چې د کولمو د ټي بي بیماری وي، انټسټاینل ټیوبرکلوسس وي، نو په دې خلکو کې هم دا بیماری وي. په کومو خلکو کې چې د امیبک لیور افسس وي، یعنی د امیبا د وجې نه د انسان په آینه کې دانې جوړې شوي وي، نو دې خلکو ته هم د تیرسرو بیماری کیږي. د دې سره سره د چا توری که د څه بیمارۍ د وجې نه، مثلا د ملیریا د وجې نه یا د وینې د کموالي د وجې نه غټ شوی وي، نو په دې خلکو کې هم د تیرسرو بیماری جوړیږي. د دې سره سره د وینې کموالی، عام جسمانی کمزوري، بدهضمي، د دې د وجې نه هم د تیرسرو بیماری راځي. او د تیرسرو بیماری د مال نیوټریشن د وجې نه، یعنی د غذایت د کموالي د وجې نه، د ویټامینو، د منرالو او د پروټین د کمی د وجې نه هم تیرسرو بیماری راځي. د دې سره سره بعضې داسې بازاري کریم چې هغه زمونږ د څرمنې سوزش پیدا کوي، نو د دغه د وجې نه هم د تیرسرو بیماری راځي. په زنانو کې د تیرسرو بیماری د حمل په دوران کې زیاته لیدل کیږي، ځکه چې د حمل په دوران کې چې کوم هارمون دي د زنانه هغه امبیلنس شي او د دغه وجې نه په زنانو باندې تیرسري راځي. خو دا چې کله ماشوم پیدا شي، ډیلیوري وشي، نو دغه تیرسري خود به خود په 2-3 میاشتې کې ختمیږي. د دې سره سره د تیرسرو بله وجه برد کنټرول پیلز دي. هغه زنانه چې هغه د خانداني منصوبه بندۍ لپاره دوایان استعمالوي، نو په دغه زنانو کې هم د تیرسرو بیماری پیدا کیږي. د تیرسرو بیماری نه موږ خپل ځان څنګه بچ کولی شو؟ نو موږ له پکار ده چې موږ په نور کې نه ګرځو، او یا که موږ په نور کې ګرځو نو موږ له پکار دي چې موږ کیپ لګو، دغه شانې موږ چشمې لګو او موږ سن بلاک لګو. سن بلاک پکار دی چې د کور نه د وتو نه 2 غنټې یا 1 غنټه مخکې ولګولی شي، او د ورځې د 10 بجو نه د 2 بجو پورې په دې ټایم کې نور چې دی د نور شدت سیوا وي، نو موږ له پکار دی چې د ورځې د 10 نه د 2 بجو ټایم کې موږ نور ته ونه ګرځو، او که موږ بیا چېرته ګرځو نو موږ له چترۍ پکار ده یا موږ له کیپ لګول پکار دي چې زموږ په مخ او زموږ په تندي باندې نور نه پرېوځي. په هومیوپیتیک طریقه علاج کې د تیرسرو بهترین علاج موجود دی، ځکه که تیرسري جینیټیکل مسلې وي یا دغه ما چې کوم وویل د پیو میلانین د وجې نه وي،
نو هومیوپیتک دوايانې داسې دي چې دا زمونږ امیون سیستم بوسټ اپ کوي، زمونږ امیون سیستم زمونږ قوت مدافعت سترانګ کوي، او که بیا د نور د وجې نه په سړي باندې تیرسري راځي نو دغه قوت مدافعت دغه نور مقابله کوي، او کم چې میلانوسایت دي زموږ په چمړه کې چې کم خولیاګانې دي کم چې میلانین پروډکشن کوي نو هغه بیلنس کی، نو بیا موږ د تیرسري د بیمارۍ نه بچ کېدی شو. په هومیوپیتک کې چې کومې بهترین دوايانې دي د تیرسرو لپاره نو ټاپ دوايي چې کوم ده هغه انټم کروډ دی، کلکیریا ده، لایکوفوډیم دی، فاسفورس دی، نایټریک اسید دی او سلفر دی. بیا هغه خلک د چا چې صرف په چپ طرف باندې تیرسري وي، یعنې د مخ که موږ واخلو که داسې موږ والو سیده نو چې په چپ طرف باندې د چا تیرسري وي نو د هغه لپاره لایکوفوډیم واحد دوا ده. هسې خو لایکوفوډیم د ښی طرف دوایي ده، خو په تیرسرو په حالات کې دا د چپ طرف دوایي ده. دغه شان هغه خلک د چا تیرسري چې په اوړي کې په ګرمۍ کې زیات وي او په ژمي کې کم وي، یعنې تیرسري یا په ژمي کې ښه کېږي او یا کوي نو کمیږي او په اوړي کې دا زیاتېږي، نو داسې خلکو دپاره په هومیوپیتک کې دوه دوايانې دي، یو فاسفورس دی او یو سلفر دی، دا بهترینې دوايانې دي. د دې سره سره که چا صرف په پوزه باندې تیرسري وي نو د دې لپاره چې کومې دوايانې دي ټاپ دوايانې هغه فاسفورس دی او سلفر دی. د بازاري کریم استعمال چې دی دا د صحت دپاره ډېر نقصاني دي، ځکه چې که چېرته تیرسري وراثتي طور باندې وي یا جینیټیکلی وي او کوم چې ما وویل چې د پیو میلانین د پروډکشن یا د زیات پیدا کېدو د وجې نه وي نو که موږ بازاري کریم استعمالو نو د بازاري کریمو سره به وقتي طور باندې هغه تیرسري ختمیږي، خو که موږ هغه کریم لګول پرېږدو نو تیرسري به دوباره راځي. د دې علاج داسې پکار دی چې کوم زمونږ میلانوسایت دي او هغه ډېر پیو میلانین پیدا کوي نو یو خو د حفاظت سره سره د احتیاطي تدابیرو سره سره داسې دوايانې د خولې د لارې استعمال شي چې هغه د دغه پیو میلانین پروډکشن هغه کم کی یا اسټاپ کی. نو د هومیوپیتک دوايانو سره منګه د پیو میلانین پروډکشن چې کوم دی هغه منګه بیلنس کوو، هغه بیا زیات نه پیدا کیږي او تیرسري پر ایور ختمیږي. د بازاري کریمو یو نقصان خو دا دی که څوک بازاري کریم ریګولر استعمالوي د تیرسرو لپاره نو چې کله هم دغه کریم استعمال پرېږدي نو د داسې زنانو یا د داسې نارینو هغه مخ چې دی هغه تورېږي، د مخ څرمنې تورېږي. د دې سره سره د بازاري کریمو د لګولو د وجې نه زموږ د مخ څرمن چې ده هغه نری کېږي، نازکه کېږي، او که بیا معمولي څه شی ورسره ولګي نو هغه زخمي کېږي. دغه شانې د بازاري کریمو د مسلسل لګېدو د وجې نه زموږ په مخ باندې تیرسري هم راتلی شي، دغه شانې په مخ دانې هم راتلی شي. او بله غټه نقصان یې دا دی چې د بازاري کریم که موږ په مخ باندې لګو نو زموږ د مخ څرمن نری کېږي او زموږ په مخ کې د مخ په څرمن کې چې کوم رګونه دي کم کیپیلریز دي نو هغه بیا بار ښکاري. چا هم چې تاسو به کتلي وي چا هم چې کریم لګولی وي ډېر ټیمه پورې د تیرسرو لپاره یا د مخ د دانو لپاره بازاري کریم لګولی وي نو که تاسو د هغه څرمن وګورئ نو د هغه مخ به بې رونقه وي، په مخ کې به هغه حسن او هغه اټریکشن نه وي او په مخ کې به دغه د وینې رګونه بهر ښکاري. د دې سره سره د بازاري کریمو مسلسل استعمال زمونږ ګردې، زمونږ جگر یعنی آینه او زمونږ نروز اعصاب هم متاثره کوي. او کومه زنانه چې د حمل په دوران کې بازاري کریم په مخ باندې لګوي نو دغه کریمو د مسلسل لګېدو د وجې نه که د هغه ماشومان بیا پیدا شي نو هغه ابنارمل وي یا ذهن کار نه کوي یا دغه څه اعضا کار نه کوي یا پالج ورته وي. نو د حمل په دوران کې دا قسم بازاري کریمونه استعمالول پکار نه دي.
که تاسو په خپله بیمارانې وئ یا ستاسو په کور کې خور بیماره وي، مور بیماره وي یا هم بچیانې بیمارې وي یا تاسو په خپله بیمارې وئ، نو د بازاري کریمو د استعمال نه تاسو اجتناب وکئ او تاسو خپل ځان یو مستند ډاکټر ته وښیوئ. د هغه د پراپر چیک اپ نه وروسته به تاسو ته دوایانې اډوایس کړي او انشاءالله ستاسو دغه مسله به ختمه شي. د بازاري کریمو استعمال نه صرف د صحت نقصان دی بلکې دا مالی نقصان هم دی، ځکه چې بازاري کریم که تاسو لګوئ نو د بازاري کریمو سره به صرف او صرف ستاسو ته هغه وقتي فایده کیږي خو مستقل طور باندې ستاسو دغه بیماری ختمېدی نشي. د خپل صحت ښه خیال ساتئ. د بل پروګرام پورې اجازت راکړئ. د الله په امان.